د امریکا د متحده ایالاتونو د بهرنی چارو وزیر یو ځل بیا د افغانستان د جمهوري اسد نوماندان ترمنځ راولاړې شوې ستونته د پایتکې کې خود دغه دوه نوماندان د امریکا د بهرنی چارو د وزیر په منځګړیتوب یو ګډه اعلامیه لاسلیک کړه چې له مخې به د ملي وحدت حکومت جوړیږي د انتخابات او ټولټاکنې نتیجه د پلتنې د تفتیش پر اساس اعلان کیږي یو کس په لومړی ځای وګټي بل کس په دوم ځای وګټي خو موږ دا ژمن کړی ده چې انشاءالله بیا یو ځای سره کار کوو او د افغانستان په خاطر او د افغانستان د خلکو په خاطر د دغه ګډې اعلامیې په لومړۍ ماده کې راغلي چې دواړه نوماندان به د افغانستان اساسي قانون ته درناوی کوي او په دویمه ماده کې د دواړو نوماندانو ترمنځ د سرطان په 28مه نېټه شوې سیاسي هوکړې ته ژمنتیا په ګوته شوې ده همدارس په دویمه ماده کې راغلي چې د نوي ولسمشر د لوړې له مراسمو وروسته به د اجرایوي څوکۍ د یو فرمان له مخې رامنځته کیږي او له دوو کلونو وروسته به د لوی جرګې په جوړېدو سره د صدراعظم د پوست په رامنځته کېدلو خبرې وشي د ګډې اعلامیې په دویمه ماده کې د کاري وړتیا له مخې د جوکپړو چارواکو په دندو ګمارلو باندې ټینګار شوی دی او په درېیم ماده کې دواړه نوماندان د رایو د تخنیکي برخې او تفتیش تر څنګ په سیاسي برخه هم ژمنه کړې ده د جمهوري اسد دغو نوماندانو دا ژمنه کړې چې د ګډ کاري کمیسیون په جوړېدو سره به د رایو د پلټنې بهیر پای ته ورسیږي او د نوي ولسمشر د لوړې مراسم ته به زمینه برابره کړي فصل دې نه به په انتخاباتو باندې موږ بحثونه نه کوو موږ بحثونه باید د ولس په دسترخوان باندې د ولس په امنیت باندې سوله باندې ثبات باندې او د افغانستان د اولیا ګټو تامینول دي او انشاءالله تعالی په ملي ټینګه اراده چې هر افغان درو غوښتون کوي ده زه باور لرم چې دا ترسره کولی شو په ورته وخت سیاسي او حقوقي څېړونکو د امریکا د بهرنی چارو د وزیر په منځګړیتوب د ټاکنو جنجالونو پای ته رسیدو هرکلی کوي او په لنډ مهال کې د دواړو نوماندان ترمنځ همکاریو ته هم پخه سترګه ګوري زما په نظر خو ګټه لري البته په دغه یو شرط چې دغه ملي حکومت په دې معنا نه چې فاسد اشخاص بیا سره راټول شي لکه په تیرو دورو کې چې وو بلکې په اساس د لیاقت او شایستګۍ باید خلک په دولت کې راشي نو بیا ګټه ورکوي که هغه هر څوک وي بل پلو د کابل خاریان له نوماندان څخه غواړي چې په شوې ژمنو ولاړ اوسي اوس په خپله باندې دومره درک نه شي کولی چې په خپله باندې یو موضوع حل کړو نو د دوی د خاطره چې هغه راغله د افغانستان په ګټه باندې شو او ډېر ښه شو یعنې ما په نظر باندې د جمهوري اسد دواړو نوماندان وایي چې تر راتلونکو یو ویشتو ورځې دې د رایو د پلټنې بهیر پای ته ورسیږي په ورته وخت کې ټاکنو خپلواکې میسون وایي د رایو د پلټنې بهیر به ګړندی کړي او ورسره به د رایو د باطلولو بهیر په روانه اونۍ کې چې دواړو نوماندانو او ملګرو ملتونو پرې هوکړه کړې ده پیل کړي ټاکنو خپلواکې کمیشن سره بل سبانه به هر ورځ په هر شف کې لس لس ټیمونه زیات کړي ترڅو وکولی شو په بیړه سره دغه پروسې ته د پایټکې کېږدو د ټاکنو خپلواکې میسون وایي چې تر اوسه د بیلابیلو ولایتونو 5200 د رایو صندوقونه پلټل شوي دي او په راتلونکو څو ورځو کې به د دغه بهیر د ګړندي کولو لپاره 12 کسیز ټیمونه نور هم اضافه کړي وحیدالله فیصل پای آشنا تلویزیون کابل